Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum and welcome to Home Biology. Nun Bamunga Pakam topic Banji Behesko Agade Prions. Prions, the class 11 biology ki yo topic te Prion das yosis de Chida Zunga Pajisam ki Zunga de Mau de Jide Nusanda se of Bimari Jida Aha Jode. Munga da vili chi bacteria virus of Panjai chi Akala Zunga body the intershi naga replication kay of the replication nabad Aha se Bimari Jida Aha Jode. خود دې سيزونه علاوه زموږ سره یو پارټیکل لري چې هغه پروتین دی په هغه کې د صلاحیت شته چې موږ ته بيماري ولوي وځ دا پارټیکل سره د زموږ لپاره ناشنا خبره ده چې په جسم کې یو پروتین چې دی هغه موجود دی هغه د جدي بيماري لګي ناغه کوم د دې په اړه څه تاسو ته چې دا پروتین پارټیکل چې دی بيماري څنګه لګي د سیمپټم ترانسمیشن وغیرہ هر سره چې دی د زموږ سره څنګه کیږي اول خبر دا دا چې دا کمپریان چې دی دا مس فولډډ پروتین دی دا مس فولډډ پروتین مطلب دا دی چې کم پروتین چې دی دا غي خپل سپیسیفیک شی دی خو چې کله دا پروتین د سوجوحاتو د وجینا د میوټیشن د وجینا دا غي سټراکچر شیپ چې دی چینج شي هغه مس فولډډ شي خپل شکل چې دی هغه بدل کی نو دا که بیا موږ یو نوم ورکو چې هغه ته ویل کیږي پریان وځ دا پریان سي چې دی دا کار سره چې کاز نیورو ډیجنریټیو ډیزیز اوس په دې کې تاسو ښیږئ چې پریان یو بیماری لګی چې هغه ته موږ په جمع باندې وایو نیورو ډیجنریټیو ډیزیز یعنې زموږ سره نیورو ډیجنریټیو ډیزیز چې هغه لګی نیورو ډیجنریټیو مطلب دا دی زموږ سره کوم پریان چې دا په نیورون چې کوم سیمې برېنی دا باغی کې جدي موجود دي هغه نیورون چې هغه خراب کی نیورون چې دا غي خپل سپیسیفیک فنکشن چې هغه ډیسټرب کی نو دا غي د وژنا ډایرکټ نقصان چې دماغ ته رسي ځکه چې زموږ سره سنټرل نرو سیستم چې دا نیورون چې زموږ سره جوړ دی نو سنټرل نرو سیستم کوم په دې کې زموږ سره خاص کر برین چې هغه ته چې نقصان مسي نو ځکه ته موږ وایو نیورو ډیجنریټیو ډیزیز خو اصل کې دا سو ډیسټرب پي نیورون چې هغه ډیسټرب کوي کیم پرام پروتینیشیس انفیکشس پارټیکل واز دا برین نټ کې کوم چې نه له دا راغله د پروتینیشیس انفیکشس پارټیکل برین چې دا انفیکشن کاس کوي جو انفیکشن کا اسکیم دا انفیکشن نسل ہو جن کی دا پروٹین دو جن کی پروٹین زوم سر پارٹیکل لے نو دا پریان مونگا دا سن راستے دے دا پروٹینیشیس انفیکشس پارٹیکل جی دا پریان تے کم راستے اس پر دیس کی دا یو کوسچن ہے اس کی جی ہاؤ پریانز ریپلیکیٹ مونگا اوے جی سونا بیکٹیریا وائرس فنجائی دی اگر ریپلیکیشن کی ابی بیماری جوڑے خاص یو پروٹین دے اگر ریپلیکیشن نہیں کرے زکه چې د سن نیوکلیک اسید نشته په پرسکه د سن نیوکلیک اسید وې نو د به بیا خپل ریپلیکیشن چې هغه وکاو اوس خبر دا چې د بیماری څنګه لګي نو پریان اس کامل نی پریزنت ان سیل میمبرین اپ نیورون سیل نو زه چې کوم نیورون سی دی دا غي چې کوم د غي سیل میمبرین د په هغه ځای کې موجود دي خو اصل کې د دې کار سي دا چې کله په دغه ځای کې موجود دي او دا خپل کار په سي طریقې باندې کوي نو موږ وایو چې دا پریان چې د زوم سره نارمل پروتین دي او په دغه ټیم کې دا نارمل پروتین کوم پریان چې زموږ سره موجود دی د کار سره دا ساينفس جوړ دی ساينفس دې ته وایي چې دا مختلف قسم نیورون چې دی یو بل راولي د غیب مس کې چې دی ربط چې دی هغه پیدا کوي نو په دغه وخت کې دا زموږ سره سړي دا نارمل دی خو چې کله دا ابنورمل شي ابنورمل کې به څنګه لکه اوس دا زموږ سره یو پریان پروتین یو پارټیکل زموږ سره پی آر مطلب دی پریان د پی مطلب د پروتین د سی چې د موږ جوړې کومن چې موږ واستې د زوم سره پریان پروتین پارټیکل له د په پولډ شکل کې موجود دی بالکل چې په نارمل حالت کې دی اوس میوټیشن شو یا نور څه جوه ته د وژنه د دې شکل چې دی ته بدل شو اوس دا کوم شکل چې دی د موږ هیلیکل سټراکچر وایو او د دې تاسو ګورې د زوم سره شیټ شاندې شکل له دا زوم سره بیټا شیپ دی چې د دې شکل نه دا دې ته بدل شي نو دې لپاره موږ یو ټکی استعمالو پی آر پی ایس سی پریان پروتین سکریبي سکریبي موږ څه ته وایو سکریبي موږ دې ته وایو چې د دې پریان د وژنې په شیټ کې یو بیماری لګي چې هغه ته جوړه موږ سکریبي چې دې هغه ته وایو نو زوم سره په دې کې تاسو ته کې زوم سره نارمل پریان چې دی هغه ابنارمل پریان ته چې دی هغه بدل شو موږ ول چې دې نوم ولم چینج کو د هیلیکل نه دا بیټا شیپ ته چې دی بدل شو دا شیټ شکل دی تر شو نو سیجن بوشی واس پدې کې څه صلاحیت دی پدې کې دا صلاحیت چې میک باوند وذ اذر نارمل پروټینز اینڈ میکس دیم مس فولډډ پروټین واس دا زوم سره موجود دی د نیورون په سیم میمبرین کې دا دې ته بدل شو نو مطلب دا دی چې زوم سره په خوا کې نو نیورون دی ځکه چې پریان چې کله نارمل دی دا نیورون سره یو ځای کوي واس دا دې چې دا بدل شو نو دا بس چې دا بدل چل کوي چې دا به مختلف قسم پریان مختلف قسم نیورون په منځ کې چې باوند جوړي
او دې ودا کوشش کړي چې زه د نور پریان چې دی اده خپل ځان په شان دي کوم او د سپه شان نه ولي هغه به د دې هیلیکل سټرکچر نه چینج کړي ست په دې او دې بیټا شکل د دې هغه بدلې نو شي چې لوشي له کوستا سوتې خو سي کوم دا زموږ سره پروتین نه دا مس فولډ پروتین نه پریان پروتین سکریپی دا زموږ سره چې اوس مس فولډ نو دې باندې جوړ کی د کامن پروتین سره کامن پریان سره کم چې زموږ سره نارمل لې او د ځان په شان کی بیا دا مزید ولېږي د ځان سره نور را یوځي کی نو بیا سي چلوږي چې دا مزید د ځان په شان کی نو اوس بدیږي کیږي چې لوشي تقریبا کی مالی کله کاس اپوپټوسس چې اوس دا زموږ سره اکومولیشن کوي زموږ سره بالکل راجم شي او دا د نیوران لپاره د خطرې یو ګټي نو چې کله زموږ سره ټول پریان زموږ سره پروتین پارټیکل سکریپ په شان دي شي نو دې د موږ وای پروګرام سیلډ د وتا سو پینځم نمبر چپټر کلاس 9 کې وایي نو دې د موږ پروګرام سیلډ وای چې بالکل باقاعده پروګرام شو نو په دې کې دا نیوران چې دا ډډ کی نو چې کله دا نیوران ډډ شو نیوران په برین کې په یوزي کې چې زموږ سره موجود دي یا د هغه سره چې کنیکشن دی پر زموږ سره تل مسته دا هغه کوم نیورون چې هغه مکمل ختم شو نو کوم تلمس چې دی نو به بالکل کار پری دی نو تلمس یو کار دا دی چې هغه زونګا سلیپینګ زونګا ویکنس چې دی هغه کنټرول کوي نو بیا به چې دی دا کار باندې شي کولای ولې چې نیورون په دې طریقه باندې چې دی هغه ډیسټرب شو تر شو وس پریا زوم سره مثلا کوم بیماری نه جوړي ستاسو کلاس یو بیا چې دا باقي بیماری نه چې دا ان شاء الله بل لیکچر کې ته ما یو اگزامپل لګل لای چې دا بیماری جوړي هغه دی ولیکي سپونجی پام ان سو پلوپاتی دا د دې بیماری دا پرسته موږ یو مالوش ته وګورو یا د سی او شوړه دا چې باغې باندې لوخ سپا کو اگې تاسو غره اگې واړه وړ سوري نو دا پریان په دماغ سره دا چې سپونجی پام ان سو ان سی پلوپاتی دا چې وسر کې دا دماغ چې دا فور نه کی پدې کې چې واړه وړ سوري کی بالکل دا مالوش په شان دي شي نو دا دماغ را سټرکچر څنګه شي دا چې سپونجی لایک شي نو چې سپونجی مطلب دا دی سپونجی لایک انسی مطلب برین او پیتی مطلب ډیزیز پروسس نو زموږ چې کوم دماغ دی دا بالکل هغه د لوخو د شوړو په شان چې دی شي بیا خپل کار کوي اگزامپل نور زموږ سره سندې سکریپی دا د پریان د وجه لري دا په جره په ګړو کې لري بیا زموږ سره بل بیماری دا په تو ولې کی میټ کاو ډیزیز د دې بغواګان کې چته لري وسته په بل کس ته ترانسمټ کیږي ترانسمټ کیږي به چې یو څو کس ته هغه دا دغه چې استعمال کو د دې غړې دا وحیا د دې خو دا وخه چې استعمال کړه نو په هیټینګ باندې دا پریان چې نه ختميږي دې په ګران باندې ختميږي نو هغه پریان چې زونګ جسم ته چې لړ شي او موږ تم دا بیماری چې کاس کوي بیا د دې سیمټم دا دی چې دا په ډیکیډز باندې د دې سیمټم چې نه ښکاری لسو کال وګور شل کال وګور ته دې پورې چې سلوي ښکار وایي دا غیر بعد دا سیمټم چې دا راځي شي نو سیمپټم به دا دی صحیح چې په لور راتلو کې خلکو تکلیفي مطلب دا دی اگر جیدو کې خلکو ته تکلیفي کنفیوز به سره کنفیوز دی په سلن شي کوله چې سو کم سو نه کم هر ټیم چې دی بیچې نه لکه کوارډینیشن د دې جسم مختلف اعضاء چې دی یو سیستم دی زونه په جسم کې 12 سیستم چې دی کار کوي نو هغه چې دی کوارډینیشن به بیان کیږي چې د برین ډیسیژن چې دی هغه نشي کوله پور میموري موږ ته چې یا سم یادېږي نو دا غیر علاوه بیهیورل چینجز زومګه په بیهیور کې جدي چینج براشي او ډیمنشن شادي دی زومګه وړې وړې خبرې به بالکل اساني وي اوبه چې زومګه یریږي نه ته ولې کې ډیمنشن واز دټ ترانسمټ کیږي څنګه انپیکټي ایټینګ ان انپیکټډ میټ وهدا لکه څنګه ما تاسو ته وي چې غوالا یا زوم سره ګډه دا غو هم نو خړه هغه کې دا پریانزو ته دوی دماغ ته دغه بیماری چې کاس کړی و نو بیا وسې چې موږ ته دغه بیماری چې دی بای بلډ ډونیشن یو کس ته دا هغه په جسم کې پریان چې دی هغه دا شکل د بدل شي دی او د بل جل چې دی بلډ ورکینګ هغه کس ته چې دی دا ترانسپلانټ کېږي شي او اورګن ترانسپلانټ سو لیور چې دی ترانسپلانټ کې وغیرہ او د پریان یا پریان پرې در کوم جره ترانسمټ کیږي او دغه نه علاوه سرجیکل انسټرومنټ یو کس ته هغه ته دی پریان د مسله دا د دې ډیزیز مسله دا وتا نو شي جوړ شي اپریشن شي ډاکټرانو ول سرجری کی هغه سرجری یې هغه sterilization da riyon shi sapani shi obal bani da bal ka separation ki no bai da gonda priyan chire a particle pass ki bal da di ilaj ni sta o prevention da de mung genetics to gur che padi family ki mung gur che bai family ki makh ki da sa bimari ji da aga te rashi bi da kana doctor mo da sa hal chire ra washi no akhre hal da de che ta genetics chire da family chire da gur no da o priyan bilkul asan ne padi ki da te chire yaad sate jo me thoda sa hoshi نورمال ګرځو چې زه روشه کې ملګری شي بلې تاسو ته ټینګ یو ډېر